داسې شه دی د کې کراچیم دا شپکی د کې پاکستان هم دی پدې کې انډیا هم دا پدې کې ایشیا هم دا اواز رانه شپکی کم دی شپکی دښتا د ګراتور دنیا د ما په جیب کې پراته ده ماشاءالله وای ماشاءالله دا تا ته یو ډبه ښکاری د پلاستک یو وړي وړي پردي راځي ما ګړي ټیک نه دی جی خو چې دا کولو کې ودی کې تسسیز وی نی دا کا ګوره اصل نه دی هغه جی اواز رانه دی هغه یو لینک دی اسه شه دی هغه یو لینک دی په خوا به خلکو سیډي کې سټه کا ګولې په خبره باندې پوي شي یا به دی وی سی آر کې ڈی وی ڈی به کا ګولا هغه به یو کیسټو جی چې وته به دې کې څه باندې ښکارې نو خو چې کله به هغه هغه کیسټ پر ڈی وی ڈی کې ورګه جی او بٹن باندې والا سکرین باندې بهر سراله زما په خبره پويګه کنه پويګه قران کریم کې ته نه پويګه قران کریم تا ته یو کتاب ښکاری د دې په معنا ته نه پويږي تا ته د دې سر علم نشتا څنګه چې کیسټ په ڈی وی ڈی کې ورکه هر کا په هر څه په سکرین باندې ورشي دغه رنګ چې دا قران د حضور سینې ته ور نه دا باسه د کائناتو له خبر شي دغه رنګ چې قران کریم د سرور قانون په سینې باندې وګوره سبحان اللہ وے سبحان اللہ قران کریم کی رب لعظا لو خبر کئی قران کریم کے اللہ جل جلالہ فرمائی بتائے خبر کو بیا دعا کو لا انزلنا هذا القران على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله مولا کری فرمائی کا شرط مادا قرآن پیو غرنا دل کرے لالا ایتہو خاشیان متصدعا من خشیت اللہ دو دا خودے دے یرے نبا غر زر زت لے وے آواد رانا گئے دا خودے قانون رشتیا ہوئی نو غر تو گورو دا حضور ذات تو گورا غر زر زکی او دا ارمڑو قاری سے چی قرآن لولی خط آزہ دے پتہ نہ لگی دیکھو نر زر زر شو نر اپرے ہوا تو نر پیسے چلو شو اور فرمائی کما دا قرآن پا غر نازر کرے غر بار زر زر تلے وے تولو دنیا کے قاریان قرآن لولی پچاکو سے چلو نشو وجہ سدا داغی اصل مسئلہ دادا کله چې ګولونو دانور دی ما بر دی اسمان دی سر دی من لراشی او ته دی انور ته ګوره د کتو طاقت در کشتا اواد را نغه او چې وته دی سملو مو داستر غلی د داسې کولو پرې د ما دی انور ته داسې درې ګڼې پروتې ان شاء الله چې مجګر مجګر کی پستر کو بڑون دی ولی د خپل زور دے دد جی خپل زور دے نو تا کدی نش سترګې دې سوځي اوم د غرانا دا چې د شپې د سپوږمې په مخ ور پریوځي نو دا ورځ یې سترګې خرابې او د شپې چې سپوږمې ته ګور سترګې دې خېستا کوي نور کی جلال دے سپوږمې کی جمال دے رب العالمین فرمائی محبوبا زما دومره جلال دے زما دا کلام دومره زور دے کدا ڈاری پہ انسان ورغلے وے انسان بے تس نہ سوڑے وے کہ غر کی دا دے دا برداشت طاقت نشتا دے محبوبا ستارا امتیان رکھا برداشت کئی چی دا ہر رنا دا چستا امتا سنگ دا نور رنا دا سبو مئی پا مخ کی گوری دا غر انزما
زما د جلال رڼا ستا د رخسار په مخ کې ګوري. محبوب ما ته څوک مخامخ نشي کته، قرآن ته څوک مخامخ نشي کته. محبوبا څنګه چې د انور رڼا پسوږ ما ور پریوتا ماشوم مو ته کته شي غټم وته کته شي. داسې زه رب ډېر لویم، د ما کلام کې ډېر لوی زور دی، دا هر څوک نشي برداشت کولی. لہذا قرآن به زه ستا په سینه نادل کم، ستا د سینې نه به خلک رڼا کړي. عبداللہ بابا وی سپوږمۍ د نور نه شفاف، نور موندې ستا نه شفاف، او ته یې کعبه د کعبې کعبه لتا کا طواف. د حضور شان څومره دی؟ آواز بیا رانغه. حضور شان ډیر لوی دی. ته وایا په خپل تل نه تلی ځان اتل چې ته څومره یې، کدا سي نه دی جی ځان اتل چې ته څومره یې. رښتیا وایي جی، یو الله او د الله پیغمبر تلل کې هغه صحیح دي، کدا چې ته تلل کې دا صحیح دي.